السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نننی ویڈیو زمونگ دا هر قسم مشکلات دا تکالیفو دا دی دا ختمولو دا پارا یو بہترین عمل دے یقینن در تیم دا چه هر چا کڑے اللہ جل شانہو دا هغا هر قسم حاجت چی هر قسم مشکلات و تکلیفونو کے مفتلاوی اللہ جل شانہو دا سور یاسین پا برکت سرا اغه مسلې ټول حل کوي عمل ډیر آسان دی یقینا درته يم بعض خلک مونږ تکالو کې رقاری سی بو دغه مشکل مې دی دغه تکلیف مې دی س عمل را ته وخه یکد دی عمل نه زه خلاص شم کنه وای ټول عمر به تاته دعاګانې کوم یقینا درته ما چې چاتم ورکړی دی هغه ما ته نن تاریخه پورې دعا کوي نو څوک هم چې زما دا خبرې زما دا وینا دا اوري د هغې خدمت کې معرض دی چې مونږ ته صرف خصوصي دعاګانې کوي چې مونږ ستاسو دپاره روغ یو مونږ د نیکو اعمالو دپاره روغ یو چې مونږ خپله باندې نیک اعمال هم کوو تاسو دپاره نوی نوی وظیفی نوی نوی بیانات اغه مونږ ستاسو مخه ته پیش کو نو ډیره مزه ډیر خون بکی الله جل شانہو نه تاسو زمونږ د پاره دعاګانې غواړي چې مونږ ته الله جل شانہو صحت را نصیب کړي ان شاء الله بعد کې به نور خبره در سره کول غواړم کدا چا هر قسم تکلیف وی مشکلات وی او داسې پکې مفتلا وی په تکلیفونو په ټینشنونو او په مشکلاتو کې چې حل کېدو سه چانس پکې نه وي بیګا ماته یو کس کالو کو د سوات نه ویره قاری سی بو داسې ناممکن کار وکنه چې د سره کېدو نه غون خلک حیران شو چې ستا وظیفه مې وکړله لا پوره شوې نه وه چې الله جل شانهو زما هغه ناممکن کار چې کوم دی هغه الله مکمل کړ ډیر زیات خوشحاله شوم ماته وی قاری صاحب څه به ستا په زړه ارمان چې زه تاته درکم ما ورته وی صرف ستا دعا ارمان دی چې ته ماته د زړه د اخلاص دعا وکي چې الله ما له کامیابی راکي بس زما د پاره به دعا سي چې الله کامیابی ورکي الله د عزت خیال وساتي دا به زما د پاره دعای نو ټولو ملګرو خدمت کې عرض دی چې زمونږ د پاره صرف دغه دعا یا الله پاک کامیابی ورکي بس دا زما د پاره ډیره ښه خبره ده په دنیا او په آخرت کې کامیابی الله راکي نو ان شاء الله مونږ ټول به کامیابی نو مونږ به درته دعاګانې کوو تاسو مونږ ته کوي نو اوس راځم خپل خبرې ته تاسو کوی چې زما مشکلات دی تکالیف کې ګیرې ما س عمل را ته وخایا نو ډیر بهترین عمل دی خو د هغې نه مخکې صرف یو خبره کول غواړم چې د خپلو منځونو پابندي کوی پنځه وخته الله ته سجده لګوه دا ستا د پاره لوی غر دی او لوی خیر دی ستا د پاره نو چرته مونځ مه قضا کوه مونځ په پابندۍ سره کوه چې کله اذان کیږي زنانه د کور کې فورا مونځ کوي مونځ لیټ کو نهخه مونځ فورا کول او سړی دې فورا جومات ته ځي انشاءالله دا یو څو ورځې دا عمل کوه اے آسان عمل دی هغه څه دی هغه ډېر آسان دی سور یاسین دا به د ماسخوتن د مونځ نه بعد کې سورة یاسین یو پیره ویل دی صرف یو پیره خو چې کله اورسي پکې کم ځي ته سور یاسین کې چې کله اورسي هغه آخرنی آیات ته کله ووي د هغې نه بعد به بیا چې کله آخرنی آیات ته مکمل کو ودي ویلو سو اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون چې دغه ځای ته ورسېدي د هغې نه بعد به بیا یا الله یا غنی یا مغنی یا فتاح دا به ووی او بیا به ځان دپاره دعا وکړي او هغه کم تکلیف چې دی دی کم مشکلات دی دي کم ټینشنونه دی دي که قرضې دي که هر مسله ده که جنگ جګړې دي هر مشکل دی الله ته پیش کا وی یا رب کریمه زما دغه زما دغه تکلیف ته زمان لری کی زما بل اثر نشته یا رب کریما زما دغه مشکل دی ختم کی ان شاء الله په ګارانټي سره درته ویم وو ورځ دا عملو کا ست ورځ الله جل شانهو بتا د هر قسم تکلیف د هر قسم پریشانی نه محفوظ کی الله بستا مشکلات ستا تکالیف اب مکمل ختم کی اوس یو خبره کول غواړم زما د ویډیوګانو ډیر خلک ګوري خو سبسکرایب پکې نه وخی بیا زما ویډیوګانو پس سرچ تزي الته سرچ کوي او راړي نو برای مهرباني تاسو زمونږ د یوټیوب د چینل دا سبسکرایب کی ځان ته ان شاء الله نوی ویډیوګانو به تاسو ته هر ورځ په سکرین باندې شو کیږي به تاسو په سنتیا سره ګوري والسلام ډیر مهرباني الله مراته خوشاله سات